سنگاد جن کسی بھی سنگا بھی ویسا البوز پانے داسے سنگا بھی ہوا آغا پوری زران لگی مناش پیدا دادا سکون کالا مومی سپتا کڑیگی زر کڑیگی عشق زما وفا دے صدا سنگا مینا دا نمگڑے نمگڑے عشق زما وفا دے صدا سنگا مینا دا کڑی گی ر کڑی گی عشق زمان وفا دے صدا سنگا مینا دا دا وفا سری چی تا سوم کڑی دی آغی چرے اوم دا شکایت یو ٹکے پا جبا ندے روستے بچی دا ہیر کچی تا چرے دویم وادم کڑی دی وڑکوالی کی چی پلو بلو بو کی سک نکاو کی اغم نشی رولے او بیا زما دا ندا نکاح خو پا ڈیرو گواہانو کی شوی وا اغا سنگا ای رولے شمزا دا نا ممکن دا اٹس امپاسیبل خواب اکی گما بچے ٹک پشی خیر دے دا سی ڈیر نام تو زوانان دا اولاد منی تا دا ٹھنگی نی آو خزو مغاوی چی دا خپل ماشوم مور وی تزر مور کی کوا زما یقین دے چی یو رز بدن دا جادو دا تی مور دا سر نکوشی آئیشی وفا بر خپلی کمری تا بوزا دیر وقت نوالیالا دستری شوی بی رزا یو منٹ سبا روکا دا سی پیسی دی دان سر اکتو دا سی دی بابا رواج دے تھینک یو بابا خوشحال ہو سی شہزاد پا دینی مش پا دا کم زی نرالی بس اگا تلیو مسلک کار میں ہو رازا کینا دیر سڑے سڑے خکارے پا تا دینا لگی کل راشے کل لاڑشے زو زخپلی کمری تا زمان نس خیر نہ خبر تکی نہ زتالا روٹے روڑم نہ آغا زر روٹے نہ خورما اتاو سو خورے آغا ما شمانی سنگ دی او تنی دا طبیعتو سنگ دی چیک دی او ندا دا ندا پرواتا دا کلا نشو روکڑا خدر تا پتا وچی داغی حالت خراب دے پیام دا سی لاری ویلی با دیو چیزم ولی ما با تا منی کولی ما سوک منی کڑی شو چی تا با می منی کولی زو زخ پلی کبری تا زمان چا سرم خبری کولی موری؟ شہزاد سر سو؟ ماما جی راغی؟ ستا ماما راغی آخر آغا تا مونگ وریاد شو زدہ خوش چی اخو راغو چی ماما جی دل تا مونگ سری دیر خوش آلا امزو دا سی چی دیو تحفظ احساس را تکی گی آو خزا چی سمرم مضبوط شی خود ناری نا پسوری کی آگی تو اسے دل خلگی اینا بچے ماما لدی و کپ چے جوڑا کا سیدہ زی چے جوڑوں
تاسو آرامو کې سبا به کالج ته هم ځئ. ماما جی چھ تا تا زما فوج پاسے دل در پغاڑ شو نا اخو خو زما پخ پلس تر کے کلو شوی کو تا چھو د پارم پاسے دل ام نہی س خبر نوا خیر پری دوی ما تا دا وای چ سنگ یی ز ٹھیکیم خبرے ماما جی مور ما تا ستا سو د منی ٹول کیسا کڑے دا رشتم لے گلے وا اسے ماما جی تھا سو سپور جنے ہیرا کڑے نہ دکھا تو چیڑی رکھے جوڑے اور تاسو خبر اڈی رکھ کو لے بدلوے زا چھ تاسو نویل غوڑے نموائے زورزم شپامو پخیر تیمورا تو ننی سموایا پریدا چی زویما زتانا معافی غوستل غواړم ما ډیرا تنگ کړی کنه ته ډیرا ټیس کړی می خو رشتیا خدا دی چې د هر څه مزه کړی دی بلی چې زه ڈھیرا مینا کنتا سر وفا تھا تو پتا تھا چی کل اونچی تو خفا ہے نو نو پتا نشتا والے نورم را باندی خوا گلے گی ستا تا دی غم چن استر کو کلا دا سی نظارا با پٹولی دنیا کی نوی گنا تا تنگول تا سر جگڑا کول ڈیر خوخی زمان خو یو یار ویرا سرا اسی نہ چرتا یوازی میں پری دی سرشتیا بھی میں وفا سب رشتہ ڈیر خوشحال ہے ماں سب اپلار چھوڑی گم کنا
زدا سره لاس کوم نن پس پدی کلم نه جوړم کلم کله به دم نه تنګوم آی ام سوری څه چېرته خوب خو نه وینم وایه که نه تیمور زه خوب خو نه وینم او که دا خوب دی نو خدای دې وکړي چې دا ژوند مې ختم شي خو چې دا خوب کلم ختم نه شي کلم ختم نه شي تیمور دا څه دی دا هر څه حقیقت دی خو نه دا د پاره زما په زړه کې صرف نه دا د پاره مینه ده او ستا د پاره صرف نفرت صرف نفرت ما زما خوبونه شو آتے نامزے اخلی تا هر څه سو ما زما خوبونه شو آتے نامزے اخلی پر خود می زتا سے باچی سنگری اخلی نوے نام ہے تا خوب ز خیر خوا غم جن زندگی میں تیمورا تا ہری خبری یو ہدی تا خبری داسې موکو د خپلو څومره ضرورت دي زړه غواړي چې څوک خپل دی را سره ناست دي او خبرې دې کوي خوب ستا په ما څه پروا ګوره دا ډرامه ته چېرته بل چا سره کوه نو د چا سره وکم تیمور زه ستا د ماشوم مور جوړېدو والی یم او دی ته ډرامه وې خیر جګړه پریدا دا وګوره څومره ډېرې کیلونی غالب راوړي زموږ بچی لپاره تا وکته په کور کې ټول څومره خوشحاله دي ډېره ښه خبر یم خوشحاله خو ته هم یې بس اظهار نه کې هغه خو مځکه چې ستا په روپ کې کمی را نشي که نه ته هر څه نه خبر یم تا ته پته ده چې زبا مینه تا سره اړوونه خو اوس تا نه نفرت کوم بده را باندې لګي ډېره زیاته بده پوه شوې او دا تا چې کبه د ماشوم لوبه شروع کړې ده که نه فوراً ختمه کړه د دې نه مخکې چې ستا د دې نه زیاته بدنامي وشي سټاپ اټ دومره نه سوځېدلی Thank you.
غواړم ستانه ستا د دې مخنه ولی هر هغه زمور جوړیږي ما کوم داسې بدکار کو چې ستا زما نه کرکه کیږي مور جوړیږي هر ښځه خو زما د ماشوم مور نه جوړیږي ته وایه چې تا دا خپل بخت چا سره تور کړی دی د چا بوډا په ما راته پل غواړي وایه پرېږده ما زما ساډو به شوه ما زغه خراب شو ستا تا د ښه خو هغه بازار کې ناست هغه ښځه وي چې د چا نه یم سپټ نه وي کم از کم ستا په شان معصومه په کور کې ناسته د شرافت ډرامې نه کوي چا له دوکې نه ورکوي که دا خبره رښتیا ده نو بیا ټولو ته وی بلې نه په ما د چغو راغیستو نه ښه ده چې ته ټولو ته ووایې چې ته د پلار جوړېدو قابل نه یې ځه ورشه ورشه او ټولو ته د خپل ځان سپیناوی وکړه په ما د خټو لوستو نه په چا ښځه الزام لګول خو ډېر اسانې که نه نو آسان که دا خپل کار نو ټولو ته ووایې چې زما په ګوګل کې دا شته ماشوم ستا نه دی ویم به ضرور به یې ویم خو تر کومه چې ته ما ته د هغه د پلار نومونه خېته راغه بالکل نه او یو خبره مې په کلو غوږونو واوره وفا زما په ژوند کې ستا مخکې هم څه حیثیت نه و خو اوس ستا د کور کې هم خپل ځای بایلو